بسم الله الرحمن الرحیم دشمن شاید نریوال تلویزیون ترند لیدن کو آوزر تر اگر دیما شما نو دنن ما شما پدی خیست اخبارانو کی زش هنوز باند اول آوز ما گرانا گرانا همکارا هماسه جان رحمانی استاز کور بتوب کو او افغانان همیشه خوشحال دی چه کور باو سیزه کچه دی ملمانو چخا پالن اوکری او گولین ما شما نو زخ پوهیگم ده زمان خبارانو چه شروع کی کنه ده باز گولین ما شما چه دیر شوخی گی بیا زمان خبارانو پا دزو کم نو پری دی خوزو از با دیر خبر نو کم زکا کدیشتی دیو نو بیا بحر واتو بیا ده گران همکار سده ده بیا ما سر لگ دعوه وحی وی تر دیر خبر که ما توار نرکه اوز بوار که خپل گران همکار ده در سو تا سر رو بڑو کلی بس مدیر گران همکار ده شمشاد نالی وارا دیتر ریزون در نولی دن کو او گلانه ما شما رسما سلامون اونی که هیلی خوم مانه خودی دو کیچی تاسو تو روغ جور او دخصیت خاندان اسے از موگا دخ پرانه تر پای او رو پوره او کلی اوز بوار که خپل گران همکار ده پرانک تا چی تاسو رو بڑو کلی زما سلامون اونی که هیلی هماسی تو او شهناس تو او گلالی ما شما دی طول اومنی وزکا چی دا طول ما شو منزا ما مل گریدی خو که دوی در سونه ووی سبکونه ووی دوی نبز دیر خوشحالو او همازی کل کل بزو تا سندرم گیم او ها سعید فرانگا فرانگا سنگایی خوی و شکر در زنگل که خیرتی ده زنگل که خیرتی ده پرانگا زنگل که خیر و خیرتی ده خود زن زن خلق رازی زمون دی زنگل تولی ونی او والی او دیتا لک خبای ما خواه خنور بای نوی دی زنگل ونی سا سیده سیده خالم خاکی گما خواه نمرای بخپلی گران همکاری هماسی جان توارو کم ترسو دن نیخ پراونی چمتوشوی برخی تاست در او پیجنی من گران همکار دنن ماشون پا دی خواسته خپراونه که نازولی منمانو لرو دی سر پز رو خواله و که دخپراونی پا دوهم برخه که کارتون رو و دخپراونی پا روسته برخه که دو گل پاک را یا دو کل مشوی اشید سیده با واو خامن نگران همکاری زود خپراونی لومری برخی تا ولی نه دلتا مکسر گران خور نسته سنگ خواه خدی سر خبری واتره ولی نه گران خود رو نمک میک وقت نمک تزان و پیجانا بسم الله الرحمن الرحیم زمانم سمینه ده ده قضی سفاد الربی لوری ما سمینه جان تو مکتر خونزی تزی؟ او پا کم خونزی که زدکره کاری؟ زد ده توتیا پا خونزی که زدکره کم پا کم پسوم طول کی که؟ پینزم که سمو نمره؟ پینزم نمره خود درسو که خود کسر سو آینده که اول نمرشی خود آیا غوار چه آینده اول نمرشی؟ هو دا خو ګلالۍ ماشومان رو کار خبره چې هر ماشوم غواړي هر ګلالۍ ماشوم غواړي چې پایین اول نمره شي خاطر موږ ته دا ووایي چې ته په آینده کې غواړې څه شی شي آینده کې غواړم ډاکټر ولې غواړې ډاکټره شي غواړم چې د خپل هېواد خدمت وکړم تر هغو د هغه څه ډېر خاطر موږ ته که ته موږ ته دا ووایي چې په افغانستان کښې خو مېوې ډېرې زیاتې ستا په کښې کومه مېوه خوښېږي مڼه مڼه خو ډېره ګټوره میوه هم ده که نه ګرانې همکارې او زموږ د ګرانې خور خوښېږي د همدې په خاطر مڼه خوري چې ده په آینده کښې اول نمره شي که ته موږ ته دا ووایي چې په پړانګ حیواناتو کښې د کوم حیوان ډېر زیات خوښېږي پړانګ پړانګ دې خوښېږي چې خپرونه خلاصه شوه هماسې پوهېږي چې سمینې ته به زه شپېچلو کښې یو توتي را وړمه توتي چې خوږې خوږې خبرې ورسره کوي هو صحیح ده پړانګه که ته موږ ته دا وایي چې په اخره کښې خواږه ګلالي ماشومانو ته څه ډالۍ را وړې شعر مهرباني وکړه بسم الله الرحمن الرحیم لاس کې مې قرآن دی د قاري صاحب مدرسې ته ځم ډېره مې یادېږي د ګلونو سره باغچې ته ځم لاس کې مې قرآن آفرین ډېر ښایسته شعر دې ستا ګران همکار خوښ شو زما خو ډېر زیات خوښ شو واقعاً ښکلی شعر که ته موږ ته دا وایي چې په آخره کښې ګلونو ماشومانو ته دې څه پیغام دی زه دا پیغام لرم چې دوی خپل مور او پلار خدمت وکړي مکتب ته لاړ شي په آینده کښې اول نمره شي یا په آینده کښې ډاکټر یا انجینر ته نجي تاسو نه ډېر عزت منه دې ګران خوښي ده چکچک وهئ خګرانې همکارې څنګه دې خوښه دلته موږ سره یو نازولې خور هم شتون لري چې هغې نه زه پوښتنې مهرباني وکړه ګرانه ښه ګرانې خورې مایک واخلې موږ ته خپل ښایسته ځان راوپېژنې بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نه مخکې خپل نوم تاسو ته درښییم زما نوم ده شهناز او د محمد لایق لور ښه خدا خو زما نوم تاسو پټ کړی دی دا پټ کړی نه دی دا نو تصادف دی ګرانې همکارې هسې کله کله خلک پر یو نوم باندې لس نومونه مې وو پړانګه سمه ده ښه ګرانې خورې ته موږ ته دا وایې چې په ښوونځي ته ځې په کوم ښوونځي کښې په رحمان مینې ښوونځي کښې ښه رحمان مینې ښوونځي کښې څوم ټولګي کښې پنځم کښې
خاط پنځه پرېږدې سو نمره یې پنځم نمره یمه آفرین ماشاءالله خاط کوشش وکړه چې په راتلونکي کې اول نمره شي غواړي چې اول نمره شي هو هر شاګرد ارمان لري چې اول نمره شي باید ګل ماشومانو هر څوک چې دا ارمان لري چې اول نمره شي باید خپل درسونه وایي خپل په درسونو کې تکړه اوسي تر څو اول نمره دویم نمره یا دریم نمره شي پوهېږې شهناز چې دا کله اول نمرګي وګټله دې ته به م زه انعام کې یو شارو راوړم هو سمه ده پړانګه بیا زه م ورته یو شعر راوړم صحیح ده ښه ګرانې خورې ته موږ ته دا وایه چې په راتلونکي کې غواړې تا نه څه شی جوړ شي غواړم ما نه ډاکټره جوړه شي او ډاکټره تا نه غواړي جوړې زه هم غواړم چې ډاکټره شم خو داسې به کوو چا نه به ډېر فیس نه اخلو صحیح ده صحیح ده په یو شفخانه کې به کار هم کوو سمه ده ښه ګرانې خورې د همدې سره سره ته موږ ته دا وایه چې په میوه کې د کوم میوه ښه راځي الوبالي مې ډېر زیات خوښېږي الوبالي خوښېږي ځکه خو د همدې الوبالي برکت دی چې ته داسې ښایسته ناسته یې او ښایسته خبرې کوې خو دا ټیکری دې داسې د الوبالو غوندې سور دی که نه ښه ګرانې خورې ته به موږ ته دا وایه چې په حیواناتو کې د کوم حیوان ډېر زیات خوښېږي هوسۍ مې ډېره زیاته خوښېږي هوسۍ خوښېږي پړانګه ته پوهېږي دا هوسۍ چې وي که نه ډېر ښایسته یو ښه حیوان دی زما هم ډېر خوښېږي ښه ښه ګرانې خورې ته موږ ته دا وایه چې زموږ خپرونې ته څه ډالۍ راوړې یو شعر د پلار په حقله بسم الله الرحمن الرحیم یو شعر د پلار په حقله زما شیرینه مهربانه پلاره ماته پنسل او قلمونه راوړه پلارجانه نور در نه څه نه غواړمه ماته له خاره کتابونه راوړه پلارجانه یو شی در نه هېر هم نه شي ماته یو څو قطۍ رنګۍ راوړه زه د مغرور بیرغ انځور جوړوم ماته د رسم کتابچې راوړه افرین دې ګرانه یو څه ښکلې او شیر د پلار په حق را به احساس وي واقعا زما خوښ شو ګلین مشمول او درنو دلکو دې د خور دې شهناز خور چې موږ ته د شیر ویلې کنه ډیر به احساس شیر هم د اوس بیخي زما دې هم دستر ګجړه ورته راغله بیخي تاسو سره څوک چې هم سیمور پلار سره خپل ډیر زیات امینه لري هم سیمور پلار ته شیرونه جوړ او دغه په ځل کې مور پلار ته ډیر زیات امینه تاسو نه ډیره زیاته مننه ښه ګرانې خورې ته موږ ته وایه چې په اخري کې د ګلو ماشومان ته څه پیغام دی دا پیغام ورته لرم چې خپل درسونو ته وښونیسي او خپل فکر درس ته خپل ونیسي او همیشه کامیاب اوسي موږ سره تاسو نه ډیره زیاته مننه دي ګرام ورته آفرین دې ښه نه تاسو به یو انعام پښپې شلو کې د خبرونې نه بعد زه در کوم هو پلانګه دا خبره معلومه نشه چې ما ته راوړې که دې ته راوړې نه نه دې ښه نه سره وروما چې دې خپلې کې وي او زما زړه دې خپه وروما دې ښه دې خپلې شه څنګه په خاطر ګران همکار د خبرونې دوهم برخه ته لاړو ولې نه مهرباني وکړه ګلان ماشومان تاسو په هیڅ موږ د خبرونې په دوهم برخه کې موږ تاسو ته کارتون چمتو کړی دی ستاسو ډېر خوښېږي هیله ده چې دا کارتون ستاسو خوښ شي او ستاسو پام وړ وګرځي بیا هم له موږ سره پاتې د ماشوم بیا هم ښه راغلاست ګلونو ماشومانو هیله ده چې تاسو دا کارتون خوښ شي څومره ښکلې کارتون ځکه د ګلانو ماشومانو خوښېږي کارتون ستاسو خوښه ده ګلونو ماشومانو کارتون څنګه خوښه ګران همکارې چې د ګلانو ماشومانو سره خبرې واتر پیل کړو ولې نه ښه ګرانې همکارې څنګه خوښه دلته موږ سره وړه نازولې خور ناسره ډېره داسې یو رقم لږه دغه ده وایي چې کله به زما د خپله د خبرو واره رس چې زه دو سره خبرې وکړم خبرې وکړم ورسره مهرباني وکړه ښه ګرانې خورې ما یک وخت لې موږ ته خپل ځان معرفي کړئ بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم شایسته د زه د قاضي فضل ربي عقبین لوریم خګرانی خور شایسته جان چې همداسې د نوم شایسته یم څه خپله هم شایسته یې که نه ښه ته موږ ته وایه چې ښوونځي ته ځې په کوم ښوونځي کې زده کړه کوې زه درې هغه چې توتیا په ښوونځي کې ښه څوم ټولګي کې درېم او درېم ټولګي څو نمره یې اول او یو آفرین ماشاءالله ښه تا سره په درسونو کې څوک ډېره زیاته مرسته کوي چې تا اول نمره شوې پلار مور مې خورګانې ټول سره مرسته کوي ګل ماشومانو زه هم همداسې هیله لرم چې تاسو سره مور او پلار مرسته وکړي او زه د ټولو میندو او پلارونو دا هیله لرم خپل ماشومان سره ډېر زیات زحمت وباسي او ماشومان هم باید د خپل مور او پلار احترام وکړي ښه ګرانې خورې ته موږ ته دا وایې غواړې په راتلونکي تاله څه جوړ شي ما نه ډاکټر او دا ټول خلک غواړي چې ډاکټر شي که نه ښه ګرانې خورې ته موږ ته دا وایه چې ته وایه چې په میوه کې د کوم میوه ډېر زیات خوښېږي انار انار دی خوښېږي دا خو د انارو برکت دی چې خوږې خوږې خبرې کوي ښه په حیواناتو کې د کوم حیوان ښه راځي پړانګ پړانګ یې ښه راځي پړانګ ډېر خوښېږي یو چکر یو چکر
او چې کله پر ونه خلاص شوله دې ته بم زم یو انعام ورکوم. هو رنگ هر چاته انعام راوړه. خو خدای مې و فکر چې څه ډېر انعامونه دوی ته راوړم. هو مونږ ته بیا راوړي هاي ما شنه چې سګنا کړی سمون ته نه راوړې ام دې ګلون ماشمه ته راوړې. دا کنه مونږ تاسو کو همکاران یې دوی خو بل مان دي کنه دوی ته بس ټول ته یو یو انعام راوړم. هو صحیح پړنګ د خو مل مان دي باید خفه نشي کنه مونږ خو قربانه یستو. هو هو بالکل آفرین. خګرانې خو دې ته مونږ ته دا وایي چې د ګلون مرشه زو پرم ته څه ډالې راوړي. نات میرا وړه خان دې باندې وکړه. بسم الله الرحمن الرحیم. و بی بی زهرا دا ما کدی سمرا کلی دا داد عبد الله پتار خو نو جو سوی دا و بی بی زهرا. آفرین ماشاءالله سمرا کلی جزاک الله سخیسته ترانه دی ویله ماشاءالله ګران خور ډیره بایستی دا دی. خګرانې خور ته مونږ ته دا وایي چې ګلین مشمان ته څه پیغام دی؟ ما پیغام دی مور پلار قدر کی مکتب کی اول نمبر سی کوشش کی سے اول نمبر دی مور پلار قدر کی آی دا کی ڈاکٹر یا انجینئر شایش کا جور شي. آفرین دی ګران خور کی ته چاچا څنګه ګران هم کار فخر دلته موږ سره یو نه زول او کی ورونه سي دي سر خبره اتر کړو ولې باندې وکړي ته ټول مخ ګران ورو مې کوخله مو ته ځان پیژنه مونږ ته پاتہ خان پاچا خان نه ته مخته وای چې خوځي ته زی او په څوم ټولګي کې اول اول ټولګي کې څوم نمبر اول نمبر افرین ماشاءالله دې ګران ورته کې ته ها ته مخته دا وای چې په میو کې کوم مې وډی راځي ته خو هي اناناس اناناس د کله خوړه لیدې وو سره څنګه له خوړه شپې یو دې سلام اخه ته مخه دې غدا سکنو یختو مخلاص کټول اناناس میوخره لان ما بيته وي دز مثلا زهر ديك لما بلار مي وقال غلا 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 ده ما استر كم خلاص كم ما وقال ندى باتا خان ندى باتا خان آفرين ليه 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 خان با ناناسو ناناس دير فا فيكي زكا خود دي خګرانې همکاري څنګه خوښه دي دلونه یو زه پښتنه مهرباني وکړه. خګرانې ته موږ دا وایي چې په دانوم چې تا باندې ختم پاچا یې که خانې پاچا خان دواړه یې هم پاچا دی هم خان دی. هغه ته موږ دا وایي زموږ خپرونې ته دې څه ډالۍ راوړې. مهرباني وکړه. استغفر الله الرحمن من كل ذنب اذنب تو امد الخطانية توب الله من ذنب الذي اعلم ومن ذنب الذي لا اعلم انك انت اللهم قوي وستر ذلو ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. جزاك الله ما شاء الله افرين سمرخ كلي تو مبتدا وای چې په اخر ګلونو ماشمان ته څه پیغام دی؟ درس وای کوشش کی انجینر ډاکټر سو افرین دی ګران ته چې پیسې سندې زیات مننه. خګرانې همکار څنګه د خوخه د خبرونې د اخیری برخې ته لاړ شو؟ مهرباني وکړه ګران همکار. ښه د خبرونې دا برخه زما عرفي کتې معرفي کتې معرفي کړه ګران. ښه ګل د ماشومانو د خبرونې په دې برخه کې د ګل پاړه یو د کلمه شوی شي د راځي چې په ګډه سره یو ګوربیا هم موږ سره پاتې شي. د دې ماشو خبرونه دوام لري. لکه نسیم د باغ ګلونو ته پیغام دی زموږ هدف د کار او خدمت وطن او قام دی زموږ موږ افغان ته د یو قومي ملت وحدت جوړو د تفریح امتیاز په خو قیامت جوړو وړانې ویچارې د خپل وطن په خپل همت جوړو وړانې ویچارې د خپل وطن په خپل همت جوړو عادل انصاف او مساوات د روح نظام دې زموږ خګرانې همکارې دا شیر خو زما ډېر زیات خوښ شو. ګلونو ماشومان ستاسو خوښ شو؟ خګرانې همکارې څنګه د چې نور جګېږو هغه سات ته ګوري چې موږ ته اشارې کوي ځي نور جګېږئ.
ناجیګي کو خوانه ګلونو ماشومان ته ډالې هم لرو ګرانه هم کار نن دومره لایق ماشومان دلته راغلي چې مان به خیر شي چې دوته مونږ کوم ډالې ورکو کنه ولا باندې ورکو مونږ خبرونه غواره ملما معرفي کا ګلونو ماشومان ته ګلونو ماشومان سره څنګه چې تاسو ولیدل او تاسو شاهدان وئ چې زموږ د ګرانه خور شهناز جان چې ډیر زموږ د سوال ته خو ځوابونه هم ورکړل او ډیره لایق او بااستعداد او زموږ د خبرونه ځنګړې ملمنه هم ده او دا او دا توفه مونږ غوتا ورکو ګلون ماشوم څنګه چې تاسو مالونه زموږ د خبرونو په خلاصې دوه یو کوار زموږ خبرونو ته لاخ کولا ورته کولای شي په دې تلیفون شمیره 0 او زموږ د خبرونو ایمیل ادرس بس ماکر هم کارته او زموږ د خبرونو ایمیل ادرس د پروګرام @shamshadtv.tv تاسو کولای شي په دې شمیره په دې تلیفون شمیره په دې ایمیل ادرس موږ سره اړیکه ونیسي خپل مشورې موږ سره ټینګ او تاسو هم د خپل خبرونو ته راشي زموږ خبرونه لا رنګي نکړي تر بل خبرونه تر سوزه هم سيزه رحماني او ماسترز ماکران همکارا او زه د خپل تخنیکی همکارانو څخه ډیر زیات مننه کوم او په ځنګړې توګه د خپل پروډوسر فیض محمد نور صاحب څخه ډیر زیات مننه کوم چې په دې برخه کې موږ ډیر زیات تشویق لرو چې د خبرونه زموږ له خطا څخه وړاندې کیږي او دا زموږ نه نه خبرونه چې تر بل خبرونه پر بیا هم تاسو د کورون ملمان کیږو په پاک الله وسپارم خا د بریالي وسې ژوند دی افغانستان